بلا متقين چاته ویل کی متقی سوک دے متقین جمع د متقی متقی هغه چاته چې پتا کې تقوا کلا را چې تا کې تقوا را ته متقی شولې الکه دا تقوا ستا وې چې دا په مون کې راشي مون به متقین شو دا تقوا چې کما دا د سیو لار دا او د سیو سیز دې چې تا غي اختیار کې کوم سیس چې تبد غني ستا او ستا په منځ کې هغه حایل شي او رکاوټ شي کوم سیس چې تبد غني هغه تا ته نه راپري بدقي تقوى اليك ان تتخذ بينك وبين ما تكره وقاية وحائلا يحول بينك وبين ما تكره تقوى هذا سيد تستيد خپل ځان او دا هغه سیس په منځ کې وګرځي چې کوم سیس تبد غني چې تا ته راورس دقي ته اليك لکه وسره دې اغا چې کله په د سیلار باندې رواني چې په غلار کې ازګی دي دې طرف ته دې طرف نه ځان پرې سکے کپڑے روان غاړي احتیاط سره روان کپڑے مې ون خونه خلی کنده تار دې ازګی دي چې دې کله کپڑے مې خراب نشي دقه ته تقوا ویلې کې هم دا وجوا چې عمر فاروق رضی الله عنه یې تپوس وکړل د ابی بن کعب رضی الله عنه نه چله کما ته تقوا وخا تقوا ستا و الله اکبر عمر رضی الله عنه چت انسان او خپل ځان نخکته صحابي ته و صحابه کرام کدا ډیر ناشنا کمالات هغه ورته وی و هل اخذت طريقا ذا شوك تاسو جکله په دې سلاره باندې تلی چې از غدار لاره چې از غی پکې عمر رضی الله عنه ته فرمایل او په دې سلاره تلی ال طبيعه تسکه چې په دې سلاره باندې ناغوت ویلی تشمرت و حذرت انت بزان بس دا کپلی ران غالم و پا یر یر زبان چلا پا دی ازگو کی ونن خلی ناغوت ای فذاک التقوى و ادقی تا تقوى و چی با دنیا کدسی وقت تیر کی چی اتنا ارد ترد تر شیطان حمله دا و جالون لگی دلی دی دامون پراتلی و پا احتیاط دا دی گناهون و دا اللہ دا فرمانو نزان بچ کی او آخر دا چی بس مرک پتا راشی و اللہ خوالا ورس روح جوڑ دا اللہ دا فرمانو نزان وسط بس دغه ته تقوا ویلې کې دغه رنګه عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمایي تقوا څه ته وایي او متقي څوک دی متقي هغه کس دی هو الذي يتقي الشرك والحرام والفواحش متقي هغه کس دی چې هغه د شرک نه او د حرام نه او د بی حیا نه ځان وساتي الا وبه انسان کې تقوا راځي دغه رنګه متقی چاته ویلې کې متقی او هغه چاته ویلې کې چې دې هغه مجالس او تلل شي چې الله رب العالمین هغه باندې امر کړی دی چې د دې سینې کو خلکو سره کې نه په مجالس وکړي او د هغه چا د مجلس نه ځان وساتي چې الله تعالی منع کړی دی ندی وجنه بل تعریف ده دی الله یراک مولاک حيث نهاک ولا يفقدك حيث امرك چتا دستا الله ورک نکی ان ته غیر حاضر نشی دا اغه زین چې الله پرتا سکړې دي ها الله رب العالمین دی تا ونی په اغه زین کې کوم زین معنا کړې او تا دی ورک نکی په اغه زین کې تا ته امر کړې خبر پوښ ان اغه زین مزه چې کوم زین الله ته معنی کړې دا فرمانو د بی دین خلق مجلس د شرک بدعت د بی حیاي مجلس د بی حیاي جلسه ده دین ځان اوسه یو ځکه د ظلم جرګه ځانته وسه د څه زین له مو چې د الله د نافرمانی مجلس لګیدل او هغه زین ځان مغیر ازره و چې الله رته امر کړی لکه د قران درس د علم حلقې شو مونږ ته کتاب او سنت ویل شي علم حاصل کړي د علم په مجلسونو کې حاضر شو نو د دې زین نه دی وتا الله ورک نکي نو چې کله د غلط مجلس نه ځان وساتې او د نیکانو مجلس اختیار کړي نو پتا کې تقوا راشي دا اصل كده تقوى سبب ده امام ابن القيم رحمه الله فمدارج السالكين كده تقوى يو تعريف نقل كده اوصل كده اغا عبارت كده اشفق خبري دري ثبوتي دي
او دري عدمي دري وجودي دري عدمي يا دري سلبي او دري ثبوتي دسي و او دا اصل كده طلق ابن حبيب رحمه الله قول كي امام ابن القيم رحمه الله نقل كلامه اغدادا تاكب التقوى انا راضي ان تعمل بطاعه الله على نور من الله ترجو ثواب الله دري خبر ايش طبعا عملك ده الله رب العالمين بطاعت من على نور من الله ده الله ربنا بنور بيكيني بالدليل باني ذكا وقتي تمام كلمه تعمل كي وسنته كما ثابت ني به حاجه مش تكنا بالدليل هو كفرنا وانا روان وسط بتستر واني مو ورزه او دري ده غيد الثواب امید وساته او ددي په مقابل کې بس وکي ان تترك معصيه الله ده الله رب العالمين چې کما نافرماني ده پريدا على نور من الله او ده الله پرانا باندې پريدا اني په دليل باندې چته ده پته ولګي په دليل باندې کار ناروا ده پريدا ځان ته وساته بدعت دي شرک دي منکر کار دي حرام کار دي ځان ته وساته او درې تخاف عقاب الله ده الله ده عذاب نه بيريږي په دي نيت به پريدي چې الله به عذاب راځي نو درې هغه شو درې داش شپک خبرې شو دغه ته ویلې کېږي تقوا او دی وجنا علماء دا ویلي او دا عمر رضی الله عنه قول من چرته ذکر کا دا دغه دا وجنا چې اشعار کې دا خبره ذکر کړې ده چې دا ګناهونه واړه مګنا دا ګناهونه ته واړه ښکاری ته واړه خبره ښکاری د سیمو آیا چې دا واړه ګناه ده دا واړه ګناه ده دا واړه ګناه ده دا بدل دا دین تباہ کی دا چې راځم شنه نه وړوکی وړوکی کانی چې راځم کیږي د دینه سو جوړیږي غټ غرت بیا جوړ شي خلي الذنوب صغيرها وكبيرها ذاك التقى ويفريد غناونا كوالدي او كلويدي دا اصل كي تقوى دا تقوى ودارج غناونا كدي تا مغورا چ دا بك وڑ غنا دا بك لوي غنا دا دي تا اوغور چ دانا فرماني دا چا الله تا نظر وك ديو پتا كي تقوى رش ديو بك تدا فرقنا نك چ من دا خوڑ دا دا خلوي دا ابي اوي واصنع كماش فوق ارض الشوق يحذر ما يرى لا تحقرن من الذنوب صغيره ان الجبال من الحصى وبديزم کدی روان شه لکه سړی چې بزم کرواني او ازغله گیدلی دی او ډیر یریږي چې بده ازغو کې دا جامع وننخلي د سی په یاره یاره د ژوندۍ تیرک او دا غناونه سپک مګنه او واړی مګنه چته مړه هوړه غنا دا او دې غدون سنشته وي او دا غټ غټ غرونه چې جوړ دي دا د کانونه جوړ دي ګور دا یو کان چې راځه مشه یو غنا نو ځان له ګناونو غرونه به ولګي خبر بني او لوی غرونه به د ګناونو به لګي دي نه دی وژن د ګناونو ته ظلم حکوا مشهور یو تعریف علما کوي د تقوا تاسو به ډیر اورئ د علما هغه امتثال الاوامر واجتناب النواهي دا خبر تاسو ډیر اورئ تقوا څه ته د الله اوامر پوره کړه چې کوم امر یې کړی دی او د نواهیو نزان وساته اجتناب وکړه ډډه ته وکړه چې کوم کار نه منکړې مکه بد تقوا ده موږ نه دې کې لک کمزوري ده لک کمې ده دې سره یو ټکی بل ولګو مع الخوف من الله عز وجل دا ټکی وسه لګو لګو به خبر پوره شي د الله اوامر پوره کا او د الله رب العالمین چې کوم کار نه منکړې نزان وساته خدای الله د یری په بنیاد باندې د الله د یری په بنیاد چې وکړي نبي ابو طالب فائدة دركي مع الخوف من الله عز وجل ده بكيواي او هر انسان بغدي دين كي تقوى اختياري ده خبل وص مطابق لك الله فرمائي فاتقوا الله ما استطعتم سمرة چتاس وص رسيك دم رب الله رب العالمين نيريه بير التقوى فوائد قرآن كي بسلو نديره بعض علماء بدي كتابون لكلي او ده غرنگ ده تقوى مراتب ذكر كلي او تقوا په انسان کې راځي څنګه ردي اسباب او بواعث ذکر کړي د تقوا لوی سبب وي دا کتر ما کې تقوا راشي کوم کارونه باندې د اخرت عذابونو ذکر دي دا لږ وګوره د اخرت عذاب نه ویریږي او دا غي باندې کې فکر وکړه دا رنګ د دنیا عذابونه چې الله په مختلف قومونو راوستي او د دنیا عذابونه د الله را یادوه چې ګور الله باز خلک په زلزلو تباہ کړي سو کې په سیلابونو تباہ کړي دي سو کې په مختلفو دکانو په باران باندې تباہ کړی په دې کې انسان کې تقوا راځي دا غرنګ د آخرت د ثواب امید ساته چې نیکو اعمال باندې الله خوشاله وي
او دنیا کې چې الله کوم اجرونه او ثوابونه ورکړي دا زړه کې را یاد اوه تاکي په تقوا پیدا کی بل د الله د حساب نه ډیر ریږي انی ظننت انی ملاق حسابیا مؤمن به چې قیامت کې وای زنن زکه کامیاب شوم عمل نامه په خلاص را کړی شو زما یقینو چې الله به ما سره حساب کوي مخامخ کېږم به ور سره دا خبره چې کله مخې ته ډیره راتله چې ما سره الله حساب د دې د وجه نه انسان کې تقوا را پیدا کیږي بل د الله د نظر نه حیا وکړه چې الله رب العالمین تا ته ګوري دا مو وایه چې ځان له ځای کې کېناست چې اوس ما ته څوک ګوري به زما اوس خپله خوښه ده نه داسې کار مه کوه اذا ما خلوت الدهر فلا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب کله چې ته د ټولې زمانې نه ځان لشي په ځان له ځای کې داسې مه وایه چې زه ځان لیم بلکې داسې وایه چې یو لوی نگهبان ذات ما ته اوس ګوري منګ د خلکو په مخ کې ګناه نه کوو خلکو نه شرمېږو او چې ځان نه شو بیا په ګناه باندې نه غورځو والعياذ بالله د انسان د نظر نه حیا کو او د الله رب العالمین د نظر نه حیا نه کو چې رب العالمین مونږ ته ګوري لګیا دی د الله رب العالمین نه حیا پکاره بل د الله رب العالمین په نعمتونو شکر وباسه د هغه په طاعت کولو سره بل علم شرعي حاصل کړه قران او حديث دا سبب دی د تقوا بل الله رب العالمين تعظيم ديك فكر وكذا الله بلي والك بشر رحمه الله نقل لو فكر الناس في عظمة الله لما عصوه كذي خلق ده الله بلي والي وعظمتك فكر كره دي بكلم ده الله نفرماني نمي كره ده الله بلي عظمتك لك فكر وكذا أو بل ده الله رب العالمين سر رشتوني محبت رشتوني محبت ده الله سر وكذا لکه وختي مونږ ویل چې زبانی جمع خرج مکو دي سره به انسان کې تقوا راځي متقی جوړيږي بیا استاد الله سره داسې ناشنا محبتي چې ته خلا په زی پرې د چته د الله نه فرمانی وو کې چې بل سو کې کوم تبه خپه کې او تبه غم جن کې بل سو بنې شي دلې برداشت کولې لې نه شي چې څوک د الله نه فرمانی کې تبه غم جن کې خپه کې چې دا ولې زما د الله نه فرمانی نه کې دا تقوا د وجه نه سيږي الذين يؤمنون بالغيب وزدي زين المتقين بين صفات ذكر كده وقتي من قال چې دا هغه اولنې ډله د متقین چې هغه سوره فاتحه کې وتسوي لري چې الله به سکړه نعمت الذين انعمت عليهم ولا دينا دا موږ ویل یا مشفق صفات یا پینځه کوم علما چې ویل پینځه صفات دي د متقین نو دا الذين نشمار الذين يؤمنون بالغيب یو چې ایمان بالغيب ساتي دریم و یقیمون الصلاة تمس پابندی کوي دریم و مم رزقنا من ينفقون ده الله بلا لك مال لګي سلورم والذین یؤمنون بما انزل الیک فقران باندې ایمان راوړي او پینزم وبالآخرة هم یوقنون په آخرت باندې ایمان راوړي په مخکنو کتابونو قران باندې ایمان راوړي ده سلورم شو پینزم په آخرت کوم علما چې د اشپاک صفات نه به ګل متقین تکه مشماره لایي هدل للمتقين المتقين يو او دانور بس پینځه وشمار نه بازو شپږ جوړ کړی بازو پینځه جوړ کړی دي کې څه دونه غټه خبره نه ده اوس دا پینځه صفات دي الذين يؤمنون بالغيب نه ذکر کړي دا صفات چې پچا کې راغ بس دا متقی دي دی وجنه تقوا تعریفونه مونږ ته ذکر کړل تا نو کدا ستا نه یا چې مو پریشان کېږي علامه قاسمی رحمه الله لري خسته خبره کړې وی دا تقوا په تعریفونو پسې بل ځای کې سره ګرځي دا تقوا تعریف دی کنه الذين يؤمنون بالغيب نشروش او دا وبالاخره هم يوقنون وی دا صفاتونه ځان کې راول بس ته متقی کنه دا صفات یو الله رب العالمین ذکر کړی کنه دا تقوا تعریف دی قران کړی کنه الذين دا متقین او کسان دي يؤمنون بالغيب چې دوی یقین کوي په هغه سبانه چې دوی نه غایب دي او پټ دي دوی نه يؤمنون بالغيب دریم دا دوی یقیمون الصلاة او پابندی کوي دوی د مانزه دریم دا دوی مما او باسی دا غمال نه رزقناهم چې مونږ دوی ته ورکړې دي ينفقون خرج کوي په لار د الله کې دی آیت کې درې صفات له ذکر اول الذين يؤمنون بالغيب اوس دلته د متقین عقیده اعمال او اخلاق ذکر کیږي مؤمنان هغه خلک دي چې هغه یقین کوي په غیب باندې یؤمنون ایمان دا یؤمنون ماخوذ دی ایمان نه ایمان دا ماده چې د قران کریم کې 878 ځله ذکر ده 878 ځله ایمان په لغت کې ویل کېږي تصدیق ته
تصديق ته وي په عربی کې ایمان دویم په معنا د اعتراف راځي او دریم په معنا د وثوق او اعتماد راځي لکه دغه سوره یوسف کې راځي وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين یوسف علیه السلام ورونه ویلي کنه پلار ته په مونږ باندې مؤمن نه یې مانه په مونږ اعتماد نه کې اگر که مونږ رښتیا وایو چې زموږ ورور شرم خوړل ته نه مانی نه دروغ ویل نه په معنا د اعتماد او وثوق راځي بیا په اصطلاح د شریعت ایمان څه شی دی ایمان مرکب دی د درې سیزونو نه التصديق بالجنان والاقرار باللسان والعمل بالاركان كذا خبر الدنيا دي لسه ده يا ده فزلك التصديق يقين فجب اقرار كلمه بو او بدن ما بعملون شروع بس دي دين ايمان جوش كفزلك التصديق شتا او كلمه دي وانا لا بين مؤمن نشه جوړي ده دي مثال صوب ده د دې مثال ابو طالب دی ابو طالب ته پته و چې دا زما وراره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صدق د الله حق پیغمبر دی خو کلمه یې ونه ویله نو الله دا ایمان قبول نه فرعون ته یقیني پته و چې موسی علیه السلام صدق د الله پیغمبر دی دا خبر قران ذکر کړی دی وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا الله فرمای دی فرعونیانو د موسی علیہ السلام د دې معجزاتو نه انکار وکړلو خو واستيقنتها انفسهم فزلکی په یقین او چې دا پیغمبر دی او دا معجزات الله په خپل قران کې وایي چې فرعون او د دې ډلې یقین کړی او چې موسی علیہ السلام په حق دی خو د زړه دی یقین ولا فائدہ ورکړ تصدیق قلبی وو او په جبه کلمه وانه ویل تکبر یو الله تباک دنیا هم تباک آخرت هم تباک ها که اقرار دی او کو زړه تصدیق نو برعکس والا بیا مؤمن نه اقرار چا کړه منافقانو د مدینه کلمه ویل وټول کړه په اول صف کې نبی صلی الله علیه وسلم په منځونه کول کړه خو چون کې د زړه تصدیق نه د الله د نبی صلی الله علیه وسلم سره بغض او کینه وا اعتراضات به کول په اسلام د الله په نبی باندې نه الله دغه ایمان قبول کړي نه رست براشي دغه برکه کینه و ما هم بمؤمنین الله فهمي دی خو یې چې آمنا بالله په خله خو یې وای حالت دنه خبره نشته تصدیق نشته دن کنیکشن خراب دی نو دا دوانه ضروری دی ور سره بدر عمل کې په دې بدن باندې ځکه دا څنګه ایمان دی چې تا باندې مونږ هم نشي کولای مونږ نشي پاسوالې ستا دا سر الله ته په سجده باندې په دې ځمکه نشي کې خو دې دا لکه ایمان دی په تا باندې د رمضان روزي نشي ولې دا کې ایمان دی اعمال وکړه دا درې ونه خبرې چې راځي مې به دې ایمان خپل سان دی د الله نبی صلی الله علیه وسلم به دې ایمان مثال دی یو ونی سره ورکړی چدا رسل کای ونه او د دې ونه سانګي نو د دې سره د پاسه او یا سانګي د ایمان او غیبن علماء کتابونه لیکل ایمان به حقیقت رحم الله په کتاب لیکل دي شعب الايمان د ایمان سانګي هغه به کتل کار دي قران او حدیث کې هغه ذکر کیږي الحمدلله او یو بل خاصه تعریف د ایمان د تاثیر کلیم الرحمن کې شیخ ناصر السعدي رحمت الله علیه کړی دا یو جل کی تفسیر دی دا سعودی و لو چاپ کړی دا ډیر خسته تفسیر دی علماء له مورکی عوام له مورکی اکثر دا غیبی مساجد کی پروت هغه کې د ایمان تعریف کړی په دې طریقه تصدیق التام المتضمن لانقیاد الجوارح دا خسته تعریف هغه پوره تصدیق چې الذين ذا کسان یؤمنون بالغیب چې ایمان وروړي په هغه سمانی چې دوی نه غایب دي الغیب دا ماده قران کې اتصل یو غزل ذکر یو خو غیب حقیقی دی چې دا غیب ظاهره کې هیڅ نشان او علامت نه او دا غیب علم نه پر کوم ذریعہ نه هغه الله رب العالمین ته غیب پته او بل هغه سيزونه دي ته باندې غیب اطلاق یا الاشیاء الغائبه عن البصر سترګو نه غایب دي زموږ سترګو ته ښکاری دلیل په شته دلیل په قائم په دلیل باندې به مونږ پیژن د سترګونو خو غایب دي په دلیل باندې معلومیږي فطرت یې مانی هغه ته چې د ظاهری د دلیل په بنا باندې دلته چې کوم دی مراد کوم غایب سيزونه دي دلته مراد هغه غایب سيزونه دي چې زمونږ په دې ظاهری حواس مونږ ته نه معلومیږي خو الله او رسول مونږ ته ویلي چې زمونږ په څه دي ایمان دي مونږ یې منو دیوجه
جبريل علیہ السلام وحی راوړي، نوم یې قرآن کې ذکر دی، په حدیث کې ذکر دی، مونږ یې منو. او جبریل علیہ السلام یو ملک دی، مونږ نه دی لیدلی، خدا دی مکلف دی په وحی باندې، او ټول ملائکو سردار دی، قرآن کې ذکر دی، حدیث کې ذکر دی، زموږ په ایمان دی. دغه رنګه د قبر عذاب دا روح وګوره، روح زموږ بدن کې ټول خلک ایمانی، خو مونږ چرته مونږ نه لیدل، نه چا راونیو، نه چا ته پته رسېږي دا لوند دی که وچ دی، پوست دی که کلک دی، تور دی که سپین دی، څنګه شی دی دا؟ خوشبوئی پکې ده که نه؟ څه بوی بوی پکې نشته؟ څه شی دی دا روح؟ هر سړی منی کافر منی مسلمان منی، چا هم په سترګو ونه لیدل. نو دا بې عقله خلک دي چې کوم کافر یا ملحدین وایي، نه مونږ به هغه شی منو چې مونږ ته ښکاره شي کنه، مونږ ته لږ وخې، مونږ یې لږ راونیسو، مونږ یې لږ بوی کړو، مونږ ته لږ پته ولګي. نه ته دا په دنیا کې ستا په دې بدن کې داسې څیزونه دي چې شته، که زه یم په تا کې نشته قار دلې درځي، خو ته یې ماته نشې خوړلی، ول دا به بېرته نه مانی. خو ته دونه کمزوری انسان یې، ستا په بدن کې څیز موجود دی او درته نه ښکاري، ستا په بدن کې شته او ته یې ماته نشې خوړلی. زه تا ته وایم ته ملحد ته ووایه، کوم سړی چې الله او رسول او دین نه مانی ده ته ووایا، وای ته انتهایی بې عقله انسان، ښه پې لګي که بد پې لګي دا خبره؟ بد پې لګي تو ته ابا تا ته ته ماته بي عقل بي عقل خو دې شي لك دا ته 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 ار دې شي کارو کده عقل لګرا والا ما ته لك پليټ کې کېلو ته شي شي دې رنگي څنګه دې خوندي څنګه دې بوي څنګه دې او د دې جسامت څنګه دې دا ټوس شکل کې دې مایا شکل کې دې تس نه شکل کې دې لګ ما ته خایا پتا کې شتا منیم چې په ما کې شتا خو ما ته خو دې لېش ته د الله مبارک څنګه چې الله به مونږ له مونږ چې مونږ وي خپل در کې دنه یو شی موجود دی او د تنخ کاری ستا خو ټول دغه علم دی ټول خو دغه معلومات دومره کمزور انسان ته ته پتا کې روح شته کنه کافر یې مني مسلمان یې مني او ته دا روح را تلګو خایزه را وی بس ساينسي لري بټري لاله او په لیبرټري کې تا نه روبا سيزه څنګه چې مونږ وینو وباسو د بلان روح خو چې دغه وو ته خبره ختمه ده سړه خپل به واوري او پته به وري په کوم طرف دنه وو ته پته مونه لږ شي ختم شي او لږ څه پته پسې میګان او مچان بیا را روان شي بدن بوی شروع دی چې وي نو بدن تازه روح دې سن آشنا شي دی پاک مزه ده چې شته نو بس بدن دې تازه دی او بوی هم نه کې خصفای حرکت هم کې لیدل او ریدل خبرې کول لا ټول کولای شي خو چې نشته بس او اوسه پوری چا ونه لیدل چې ډیر سيزونه دي چې مونږ ته ښکاري نه خو مونږ یې منو رب العالمین او دا غو نبی صلی الله علیه وسلم چې مونږ ته کوم خبرې کړې دي نه مونږ کا نه لیدلې او مونږ دا غي څه کشارې نه دی ورېدلې مونږ دا غي رنگ او خوند او بوی نه دی لیدلې نه دي ته انتظار نه کوي بلکې دې سیمه چې آمنا وسلم مونږ په ایمان راوړو او مونږ دا خبره تسلیم کړو بس بالکل بس ولی چې ته دا نه وې دا ایمان به وایې چې کمالي سیز دی چې دا نه وې نبی خدا جنت آسانو عرش دی ما ته مخامخ نبی به منم بیا خو کافر منلا بیا خو فرعون منلا دا ټول خبرې بیا چې عرش مخامخ وي دا خو امتحان دی چې تبا لیدل دي نه دی او د الله رسول خبره به ومني بیا بتا ته جنت کمال دار چې دا الله او رسول خبره راغله بس به مني نو دی وجنا کم سیزونه چې زمون د هغه حواس نه غایب دي او الله رسول ویلی زم پاغي یقین دی الذين يؤمنون بالغيب بعض خلک دا عقلی خبرې کوي کر ته ټول نه اول دا گمراه هډل چې زمو په امت کې راغلي عقل پرس دا معتزله څومره گمراهان چې پیدا دي د رسول معتزله نه پیدا شي دا عقل پرس خلک هغه به دا خبره کوله چې مونږ به هغه شی منو چې زمو عقل یې مانی چې عقل یې نه مانی مونږ یې نشو منلی نو مونږ یو د چا عقل ستا جدا عقل دی زما جدا عقل دی بل جدا عقل دی دا عقل به کوم ځای نه راوړی چې مونږ به بدا شي نه تللو اول خدا خبره وکړه چې د چا عقل له اعتبار دی ځکه ستا عقل جدا دی زما جدا دی ستا طرز فکر جدا دی زما جدا دی نو یو خو دا خبره غلطه ده چې عقل عقل به د چا یو دویمه دا ده چې ډېر داسې سیزونه دي چې عقل کې نه راځي او مونږ لیدلی نه دي او حال لري چې هغه حقیقت دی او ساینس خاص کر دې ساینسي دور کې هغه انکشافات وشوه دي جدید دور کې په هغه زمانه کې واصل ابن عطا گمراه سړی تیر شو په معتزله کې هغه به ویلي و دا اعمال تلل نشته چې
چمونز دی او روجه او زکات دی سبحان الله ذکر الله هوا وی ورتا څنګه تلی وي دین به انکار کړ اوس څنګه چل وی ونه زکه چې دا خونګه ونلی دل نه دی سې جسم شته اوس تاسو ګورئ ساينس دا زما دا خبر ریکارډ کیږي کنه ها دا تاسو باندې کیمرا کې بیا رسټو چیک کوي باقاعده دا تاسو ته خو چې دومره جیبي خبرې دا کوي زما خبرې تلی دی غلطه لګي هلي تلی کړي تلی ها انسان د سې سیز راوخ کله دی میموري کارت کې ستا خبرې تلی لیکي یو کلپ دا کلپ دومره جیبي دی دا کلپ دومره ام بي دی دا ام بي نشي شي دی دا د انسان خبرې تلی لګي دی انسان د یو ټول راوخ کله کمپیوټر باندې تلی دا کلپ دومره دی دا دومره دی دا مختصر دی دا لانګ دی دا مختصر کول غواړي ها دا غرانګه انسان دا دا ګاډي ټیر دی کنه ټیر دا هوا تاسو سره ورچې په دې نه رنگ منګ مونږ لیدلې دا ټیر را کولاو کا ته دا هوا په پلیټ کې بیا کېد زه یا د دري پلیټه د دې هوا نډک کړه ټیر څه کولای شي نشي کولای او ته انسان د یو آله جوړ کړی د پاسې په کې دی په نوزل باندې هغه چوته وګوري الکه وای هوا دومره ده دی وته 35 کله ته 40 هوا ډکه کړه ټیر چې ګاډه تر وایي انسان د سي آله ایجاد کړي هوا ته موسمیات والا تاسو ګورئ دا موسمونه د ری ټمپریچر معلوموي چې نن ټمپریچر دومره نن دومره په یخنې کې بیل حرارتي ها نقطه انجماد تکله اغستن راو ورځي دومره یخنیش کله ماینس ته لاړش او په ګرمۍ کې سي بر روان ټمپریچر په پلس کې رواني بر وګوره دا انسان موسم تلی ډاکټر ولاړ شستا بته بې هغه یو سیز جوړ کړی دا هر سیز خپل خپل تله ده کنه ترمامیټر ای کې پارا ده هغه ست تب تلی لګیا دی جب دلان یا ترخ کې دل کی چرایو او 104 تل دی دا 104 د څنګه وته لاله دا خپل یو طول د سره یو پیمانه وا پاغي باندې وته لاله دا څنګه دا بارانونه چې کیږي دی با قاعده اندازه لګي موسمیات والا چې دومره اندازه باندې باران وش دوبو اندازه لګیږي دا سیندونو وغیرہ په کیو سک اندازه باندې خپل پیمانه دا معلومی لګیا دی د هوا رفتارونه معلومی نو الله رب العالمین خود دی اسباب ته محتاج هم نه دی هغه خود دی ضرورت هم نشته دی انسان وړو کې غوندي دماغ او دومره سیزونه ایجاد کړ چې اوسې ښکاری نه او هغه تلی لګیا دی رب العالمین بدی قادر دی چې زموږ اعمال وتلی نو دا خبرې چې په عقل باندې مده وکړه عقل ته مسپاره بس ایمان دراوله دا قبر عذاب دی دا قبر نعمت دی بعضی خلک دا سوال کوي چې قبر کې څنګه نعمت دی چې حدیث کرا زی چې دومره پورې دا قبر کولاو شي څومره پورې چې د نظر لګیږي و دا خو دی خو سره جوخ بل قبر دی دی خو جوخ بل قبر دی څنګه دا قبر دونه کولاوي او پر دې خلک پراته دي فاته بیا به دا هغه و څنګه کولاوي چې بل مؤمن مونږ دا خبر عقل ته مسکار انسان وړکه باندې موبایل جوړ کړی دا موبایل سکرین دی کنه وړکه باندې او په دې کې ته یو سیس ګوري او تاسو هغه دې ډیر لري لاړل هغه دې وي bale د ګرون نه بار کړل چکه وواله څنګه چې دا خو دومره کوئی شی دی سوتر په اندازه دی د انچونو په اندازه نه دا د سکرین یې پلانواله او ته مې بقدا سر کې ته په کم کم مناظر ګوري چې د غم خبر راشي خپه شي وته دا خلو وته راورانه کی او چې کله د خوشحالي نا خلک ودی لیولې شوې کمر کې چې څوک ناس دي ته ودی ها په خندا شه خلاص ازنانې وبته چې سره لیولې دې څنګه چلی ستان سره خان هغه ته التا تا سره سره وانی هغه ګوري لګي تمن یې سر کوي رب العالمین دی آلات ته محتاج نه دی قوم دی قبر کې دی مؤمن ته هغه نظارې خې چې خوشالي دي هغه ته نعمت ملایې کې خوشالي دي ملایې خوشبو یاني مترز په دې زموږ ایمان دی الحمدلله یؤمنون بالغیب دویم دا دوی یقیمون الصلاة پابندی کوي دوی د مانځه مؤمنان د مونږ پابندی کوي اقامۃ الصلاة اوس ګوره د ایمان نه پس شروع شو ایمان نه پس شروع شو اعمال په اعمالو کې بهترین عمل څه دی مونځ عبادت بدنیو کې دا بهترین عبادت نه دای تر واخص او یقیمون الصلاة پابندی کوي دوی د مانځه نو ګوره مخکې تصدیق ذکر کړه دا تصدیق معلومه خو یو داش چې اعمال په دغه ایمان کې داخلي الذين يؤمنون پس اعمال شروع کړ بل دا تصدیق د اعمالو د پاره مقصود په کې د اعمال
او دا تصدیق د دې لپاره ذریعہ ده. نو معلومه شو چې ایمان څه دی؟ مرکب دی. مرکب دی د دې نه چې تصدیق به منو اعمال به مصری اعمال وکي به اقامت الصلاه او نفس منځ کول دي کې فرق دی. د څه ونه یعنی چې منځ کوي نه نو منځ قائمي دا د څه خلک دی؟ د منځ قائمول دا دی یو ظاهری اقامت دی یو باطنی اقامت دی. ظاهرا به په خپل وخت به کې وخت پیجندل ضروری تال دغه رنګه هغه مکان چې کوم ځای کې ته مونځ کې دا به پیجن چې کوم ځای کې به زه مونځ کوم پاک ځای کې به مونځ کې نو دغه رنګه دا به پیجنې چې دا مونځ به کوم طرف ته کوم کعبې طرف ته به کې د ټولو خبرو پابندي به کې په ظاهره کې جامع به دي پاکي نو دغه رنګه په هغه ځای کې مونځ مه کوه چې په کوم ځای کې مونځ نه کېږي. لکه نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ڈیران دے حمام دے پدی کی مزمکا وا مقبرہ دا پدی کی مزنکی زکر یا با مقبرہ یا با مسجد یاد ساتا مقبرہ و مسجد دوانا نا جمع کی چھ مسجد و پدی کی قبر جوڑا وال حرام او چھ مقبرہ و نجومات جوڑا وال بکی نارا وال مز پک بینی کی دا گورا دا او پی جنا پدی خبر وانی زان پی کن او قبر او مسجد چې دا په یو مکان کې نه جمع کیږي. لا یجتمع قبر ولا مسجد فی مکان واحد. لا یجتمع قبر و مسجد فی مکان واحد. په یو ځای کې جمعات او قبر نه جمع کیږي. په دې خبره ځان پوهیږي. بعض خلک چې دا بی ځای حیلې جوړوي وایي مقبرې نه به پیلرې ورکړي او بیا به پاس جمعه جوړ کړي لاندې د خیر د مقبرې.